محترم لیدونکو لکه څنګه چې تاسو هم په جریان کې اوسئ، د ترکیې د انطالیا د غونډې په څنډه کې نورې مهمې لیدنې هم د ښاغلي امیر خان متقي له لورې ترسره شوې دي. په دې کې د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي سره هم بحث او خبرې اترې ترسره شوې دي، او همداراز د قطر د بهرنیو چارو له وزیر سره هم د افغانستان په اړوندو مسایلو بحث او خبرې اترې ترسره کړې دي. خو دا چې د افغانستان وضعیت به په ترکیه کې د انطالیا د ډیپلوماسۍ د غونډې یوه مهمه اجنډا وي، نو تاثیر گذاری رښتیا هم د دغه راز ناستو د افغانستان په فعلي شرایطو باندې له کوم اړخ څخه تر ډیره بللی شو. غواړم په دې اړوندو مسایلو خپل بحث ته دوام ورکړم له ښاغلي میرویس آشفته، د سیاسي چارو له کارپوه سره چې همدا شېبه له موږ سره په ژوندۍ بڼه وصل دی. آشفته صاحب سلام او وخت مو په خیر، ستړي مشئ. زما خپل سلامونه ونی کې هیله تاسو ته او تاسو پرانو ته او د نامې لیدونکو ته وړاندې ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله. ښاغلی آشفته، د انطالیا ناسته د افغانستان پر وضعیت باندې څومره تاثیر ګذاره بللی شو او له کوم اړخ څخه؟ د افغانستان دپاره دغه ناستې طبعا د اهمیت وړ دي، ځکه چې افغانستان د اقتصادي لحاظه په خاصه توګه د ډیرو اولیه موادو د نشتوالي له سببه خلکو ته مشکلات را پیش شوی، او په دغه ناستو کې طبعا د موجوده سرپرست حاکمیت استازی دغه مسایل سره مطرح کوي. مګر یو جدي اړخ دا دی چې نړیواله د افغانستان څخه او د موجوده حاکمیت څخه غواړي چې یو مشخص مدون برنامه د سیاسي مناسباتو په اړوند ولري، چې زما په اند هغه مدون برنامه متاسفانه نشته دی. دوی چې اشتراک کوي طبعا د افغانستان د بشري کومکونو د خاطره یو څه وړاندیزونه لري یا د رسمیت پیژندنې په اړوند خبرې کوي، مګر دا چې افغانستان به کومې خواته روان دی او دغه موجوده حاکمیت سره هم به د یو دولت په حیث د بین المللي معیارونو په کچه را معرفي سي، زه فکر کوم په دغه مواردو کې متاسفه نیمګړتیاوې ډېرې دي. بله، خود څه فکر کوي اوس مهال که چیرته موږ تاسې ووینو دغه راز ناستې نور په نورو هیوادونو کې هم جوړې شوې دي، آیا د هغو ناستو ته په کتو سره دغه ناسته تر کومې کچې پورې موږ تاسې بیا هم تاثیر گذاره بللی شو؟ حال دا چې ژمنې په بېلابېلو ناستو کې ورکولی کېږي، په دې کې به هم افغانستان لپاره ژمنې ورکړلی شي، اما عملي اقدامات که چیرته ونه لیدلی شي نو بیا هم موږ تاسې ورته هیله من پاتې کېدی شو؟ عملي اقدامات هر کله یو مشخص میکانیزم ته هم ضرورت لري. دغه مشخص میکانیزم کله چې دننه په افغانستان کې ورته جوړ نه سي، دلته د ظرفیت د علمي کادري لپلوه موجود نشي او د افغانستان د نننۍ امکانات مد نظر کې ونه نیول سي او نړیوالو ته وړاندې ونه سي، نو یوازې چې موږ غواړو چې تاسو راسره کومک وکړي او هغوی هم په تش خبرو باندې دغه وعدې کوي، مګر د عملي لحاظه کله ناکله موږ تاسو توان اورو چې یو څه کومکونه ورسېدل، مګر ګوري دا د عمومي او ملیونی انسانانو د مجبوریت تاسو سره مقایسه کوي، ګوري چې دغه امکانات د حد زیات لږ دي او هیڅ چاته نه رسیږي. زه فکر کوم چې حتما دغه میکانیزم باید اول سر کې جوړ سي او چې دوی مثلا بهر ته ځي هلته دغه میکانیزم باید وړاندې کړی سي او هغوی پر دې وپوهول سي چې دننه په افغانستان کې ډېر ظرفیتونه شته دي چې دغه کارونه ترسره کولی سي. زه فکر کوم دغه مواردو کې هم متاسفانه دا چې د یوې خوا برنامه نشته دي، د بلې خوا دا میکانیزم هم چندان موجودیت نه لري. بله، اوس مهال موږ تاسې که د ښاغلي امیر خان متقي هڅو ته وګورو، دغه هڅې په ټوله کې که افغانستان ته بلنه ورکولی کېږي یا هم په ځینو ناستو کې نه ورکولی کېږي، د افغانستان په اړوند چې کومې خبرې ترسره کېږي اسلامی امارات ورته هیله من دی چې دا موږ رښتیا هم یو ګام نور د رسمیت پیژندنې خواته وړاندې کولی شي، او دلته چې اوس مهال د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له ځانګړي استازي سره هم لیده کاته ترسره کړي دي، هغوی یو څه ته اشاره کړې ده چې موږ به د خپلو متحدینو په همکارۍ
له طالبانو سره یو تعامل ته رسیدلو پر لارو چارو بحث او غور وکړو. دغه مسایل څومره هیله بښونکي بللی شو راتلونکي لپاره او د دغو هڅو یو جنبه که چیرته همدا وي چې اسلامي امارت د په رسمیت وپیژني، د غونډې ګډونوال هیوادونه ولې پرته له امریکا غږ نشي پورته کولی چې بالاخره دوی بلنه ورکوي اما اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني؟ هر څه چې د بین المللي معیارونو پر اساس مطرحیږي او د سیاسي یو سیاسي اقتصادي اړخ لري، هلته دا د قراردادونو پر اساس حتما د پیسې د دوران په شکل چې حتما د یو لطرف کریډیت پر اساس زی و دغه ته فدرال بانک د نیویارک ته، نو د دې مشکل پر بنسټ نور هوادونه نیسی کولی چې په یوازنۍ توګه پر دغه مواردو کې د موجوده سرپرست حاکمیت سره جوړ راسي. نو دوی چې په ګروپي شکل باندې په نړیواله کچه باندې دغه حاکمیت سره تعامل وکړي، مګر دغه حاکمیت د حاکمیت پر سطح پاتې شوی و دولت ته لوړ شوی نه دی، یعنی د قضایي لحاظه د حقوقي لحاظه دغه امکانات دوی چندان ډیر با اهمیت نه ګڼي. زه فکر کوم چې چندان با اهمیت نه ګڼي ځکه چې دوی دغه مورد ته توجه نه کوي، او کله ناکله چې مثلا پښتنې ورځنې کېږي هم دوی وایي چې موږ یو کثرتګرا او سو اړخیزه سیاسي حاکمیت لرو چې موږ او تاسې پې پېژو چې متاسفانه دا داسې نه دی. دا یو مشخص حاکمیت دی چې دوی ځان دپاره او خپل د تشکل دپاره دا کار کوي، که څه هم دوی دا امکانات په ټول افغانستان کې لري، هغه د پخواني قدرت جزایر لرې سوی، مګر دولت چې یو معیار په بین المللي کچه لري هغه شکل باندې تشکل تر اوسه جوړ شوی نه دی. او دوی چې مثلا دغه سفرونو ته ځي بیا هم د مطبوعاتي لحاظه دوی چندان دا امکانات نه لري چې خلکو ته ورپوګوته کړي چې موږ څه غواړو، کومې برنامې مو سره جوړې کړئ، کومې میکانیزم سره برابر کړئ. نو په دغه شکل باندې دومره نیمګړتیاوې د برنامې لحاظه او د ظرفیتونو لحاظه موجودی، زه چندان ورته خوشبین نه یم. متاسفانه په بخښنې سره پوښتنه دا ده چې که چیرته د نړیوالو په اصولو باندې اسلامي امارات ځان برابرول غواړي یا هم د نړیوالو غوښتنو ته کله بیک وایي، دلته دوه مسلې دي: یو په افغانستان کې له ټول شموله تر نامه لاندې د حکومت جوړېدل، او بل دا چې ویل کېږي چې سوله راغل، امنیت راغلی دی اما سوله نه ده راغلې، سوله هغه وخت راتللی شي چې پخواني چارواکي بیرته افغانستان ته راستانه شي او دې ته به بیا موږ و تاسو د سولې په سترګه وګورو. خو دغه د ټول شموله او د سولې راتګ په تړاو باندې غوښتنه یوه مطرح کېږي چې پخواني چارواکي د نظام برخه شي. څه فکر کوي چې آیا رښتیا هم همدغه ټول شموله او همدغه سوله کېدلی شي چې پخواني چارواکي د راشي، ولو که په هر ډول په افغانستان کې وخت تیر کړی وي؟ دا چې نه، دا تعریفونه موږ غلط بللی شو. دا اگر سره حقیقت نه لري او د مشکل د لیار امکانات په دغه شکل باندې نسی کېدلی، دا چې جنگ جګړه قطع شوی مګر سوله نه ده راغلی، دا بالکل سمه خبره ده. سوله یو عمومي رواني امنیت ته اړتیا لري، او دا چې د قانون له رویه هر څوک چې حاضر دی کار وکړي او کار کولی شي، د کار په بدل کې باید یو څه وګټي او خپل نس مور کی، چې متاسفانه دغه اقتصادي امکانات دننه په افغانستان کې چندان برابر نه دي. مګر دا چې د تیر رژیم هغه مشخص کسان بیرته دی راسي او دغه دولت سره همکاري وکړي، بیا هغه دولت ټول شموله دی. اول خو د سیاسي لحاظه دا ټول شموله کلمه غلطه ده، بل دا چې هغوی خپل امتحان ورکړی او چې بیرته راسي هغوی د نورو د ګوډاګیانو په توګه او په حیث د افغانستان په درد خوړلې نه وو او نه خوري، هغوی د خپل ځای کې باید دي. مګر دغه موجوده سرپرست حاکمیت به خپل خلکو ته مراجعه وکړي او د ټولو د خلکو د پرګنو څخه، د اقشارو څخه، د طیفونو څخه، د استادانو څخه، د اداري کدرونو څخه، د اقتصادي او تاجرانو څخه، د محاصرینو څخه، د
ډیرو نورو اقشارو او سنفي کټګوریو څخه باید استفاده وکړي، مستقیمه خلکو ته مراجعه وکړي او کانفرنسونه د خلکو سره دوی دایر کړي چې دغه مشروعیت درنه د افغانستان د خلکو څخه واخیستل شي. نه دا چې هر ورځ دوی سفرونه لري، دا سفرونه ښه دی ولې نه، مګر دغه سفرونه د مشروعیت او د قانونیت ترلاسه کولو لپاره چندان مساعد نه دی. بل دا چې په دغه موارد کې مشخص په نړیواله کچه معیارونه شته دي شفاف چې دوی واغه ته توجه نه کوي، یعنی د تعامل پر ځای د معاملې پسې ګرځي. معامله دا چې مثلا چین د افغانستان څخه یو څه غوښتنه لري، روسیه بل غوښتنه لري، امریکا بل غوښتنه لري، په دغه مثال ایران بل، پاکستان بل، او پاکستان د افغانستان په درنې مسایلو کې ډېر مداخله کوي، یعنی د حد زیات. زه فکر کوم دغه موارد کې باید یو مدون خارجي سیاست دوی رامنځته کړي چې د او په مقابل کې خپل ملي دریز وشي. هغه زمان هغه وخت بیا به دا امکانات برابر شي چې د افغانستان د ګټو څخه موږ سره کم دفاع کولی شو او سمو هدف دی چې باید ورته ورسیږو. یعنی موږ تاسو که دغه څلور لسیزو یا څه باندې څلور لسیزو جګړو ته په افغانستان کې وګورو، جګړه خپله د افغانانو نه بلکې یوه نیابتي جګړه وه چې بېلابېلو هېوادونو په افغانستان کې جاری ساتلی او په بېلابېلو وختونو کې د بهانو ښکار شوی دی افغانستان. خو اوس مهال که اسلامي امارت په افغانستان کې په څلور دېرشو ولایتونو باندې واکمن بللی کېږي، امنیت دلته ټینګ شوی دی، د سولې باس به یوې خواته پرېږدو چې ناراضي کسان دې هم هېواد ته راستانه شي، دغو مسایلو ته په کتو سره آیا نړۍ کې موږ او تاسې یوه روحیه لیدلی شو چې په افغانستان کې د نور جنګ نه وي، نور د ورونه او قومونه د یو بل په وړاندې سلام نه پورته کوي، بلکې د نورې نړۍ د هېوادونو په اړوندو مسایلو د هم دوی فکر کوي او د هغوی په شان ژوند وکړي؟ زه دغه موارد کې بالکل مثبت نظر لرم. کله چې دغه موجوده سرپرست حاکمیت چې میاد نه لري، یو میاد ورته وټاکي، د ټول غوښتنې څخه تیر شي، تمامت خواهي ونه کړي، ټول افغانستان یوازې ځان لپاره ونه غواړي او نورو خلکو ته مراجعه وکړي، بل دا چې د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ باید بیرته د سره دوی پورته کی او خپل د تنظیم او تحریک بیرغ پر نورو باندې ونه تپي، بل دا چې د افغانستان د ملي ګټو د خاطر د پاکستان د لاسوهنې په مقابل کې مشخص برنامه ولري، نړیوالو ته د افغانستان د ملي د منافعو څخه د دفاع لپاره مشخص مدون سیاسي، اقتصادي او فرهنګي وړاندیزونه ورته ولري، د خلکو سره ډیر په مهرباني سره چلند وکړي. دا چې ډی ډی آر باید پای ته ورسیږي، دا سمه خبره ده. تیر نظامونه دا د وسلې د ټولولو په اړه پاتې راغی او بې نسبی کړی، نو هماغه و چې نتیجه د جزایر د قدرت جزایر ورته جوړ شوی و. دا کار باید حتما تر پایه پورې انجام شي، مګر په ډیر قانونمند توګه، په ډیر مهرباني او د خلکو د حرمت او عزت او دوی د کورونو د احترام په ساتلو سره. زه درنه په افغانستان کې نه یم چې ډیر په دقیق توګه ورباندې خبرې وکم، مګر کله ناکله یو څه ویډیوګانې نشر کیږي چې سړی ډیر متاثر وي. زه فکر کوم دغه موارد کې په ډیرو قانونمند او شفاف توګه تر سره شي، خلک د دغه موجوده حاکمیت سره غواړي چې همکاري وکړي، مګر دوی چې هر څه یوازې ځان لپاره غواړي او نور ته دا حق نه ورکوي، او په مطبوعاتو کې دوی ډیر ضعیف عمل کوي، یا په تور د مثال ډیر د ټول غوښتنې تقاضا وی لري، دا د خلکو د پرګنو په مقابل کې دی او باید حتما او هرومرو تغییر باید پکې راوستل شي. بله، خو اوس مهال چې تر ډیره اشاره تر سره کیږي سرپرست اداره ده، او راتلونکي لپاره اسلامي امارات هم وایي چې دوی جدید تدابیر تر لاس لاندې لري، کابو میاشتې د اسلامي امارات له واک ته رسیدو څخه تیریږي، اما دلته د راتلونکي کابینې په تړاو باندې هیڅ څه جزئیات نه دي شریک شوي چې کله به اعلانیږي او بالاخره نړۍ دې هم متقاعده شي چې په افغانستان کې رښتیا هم څه پیښ شول، هغه څه چې نړۍ غوښتل دا وشول که ونه شول. څومره بیړې ته اړتیا لیدلی کیږي چې رښتیا هم دغه تشکیلات په رسمي ډول اعلان کړلی شي تر څو نړۍ هم خپل تصامیم ونیسي او یو تعامل ته له اسلامي امارت سره ورسیږي؟ مخکې مې تاسو ته راپورته کړل چې دوی متاسفانه د تبلیغاتي او اطلاعاتي او فرهنګي لحاظه ډیر ضعیف عمل کوي. په تور د مثال
دوی د خلکو څخه یو ډول بیعت غواړي. بیعت و یو مشخص انسان سړی ته دا عقیدونکی دی که د دوی امیر دی چیرې دی امیر دوی د باش شفافیت ورته ورکړي که دوی کوم قانون ته ځان ژمن بولي هغه کوم قانون دی یوازې د حنفي شریعت ویل خو دا مکمل خبره نه ده دا تعریف سوی نه دی بل دا چې درنه په افغانستان کې حنبلی شافعي مالکي جعفري اسماعیلي دغه نور کسان هم شته دي هندوان هم لرو او یو تعداد سیکان هم لرو نه خو دا ټول سره افغانان دي د افغانستان د ټول اتباعو غوښتنې باید مد نظر کې ونیول سي چې متاسفانه دوی ورته هیڅ نه برنامې لري او نه د تبلیغاتي لحاظ څه شی لري په دغه موارد کې چې دوی غواړي په توګه مثال یو څه تغییرات راولي کم تغییرات دغه تغییرات د دغه تغییرات په اړوند باید هم معلومات ورکړل سي چې خلک د فکری لحاظ د ذهني لحاظ آرام سي او دا د دوی مکلفیت دی زه فکر کوم دوی متاسفانه خپل یو لر ډیر جدي مکلفیتونه نه ترسره کوي مګر د خلکو څخه ډیر توقع کوي حالانکه خلک ډوډۍ نه لري کار نه لري رواني امنیت نه لري او ډیر نیمګړتیاوي موجود دي چې فکر کوم ورځ تر ورځ ان شاء الله حل سي مګر دوی د خپل مکلفیتونو ته باید ډیر پاملرنه ولري یعنی لومړی توبونه ستاسو په نظر باید سوي چې نړۍ دې ته متقاعده کړي چې مو کوم مشمن له تاسو سره کړی دی دوته پابن یاستو بل اخره تاسو هم له موږ سره تعامل وکړي bale هر ورځ ځان ته خپل مشخص غشتنه لري په تور د مثال امدا اوس چې د روسي او د امریکای جنگ دی دا د اوکران جنگ دی دا د روسي امریکای جنگ دی ناتو غشتل شم داسې وسی نو ودغه موجوده سرپرست حاکمیت شای چې دوی وایي چې دا خو هر کله وایي چې د افغانستان سره هیڅ یو هیواد توان نه رسیږي اوس دا دغه موضوع ډیر اړین دی چې دوی باید راپګوته کړي چې د افغانستان سره د وسطي آسیا هیوادونو په اړوند هیڅ متر سره کېږي نه د داعش تر نامه لاندې داعش د خراسان نه د دویم مقاومت تر نامه لاندې او نه دا د یو تعداد تاسو هر ورځ اوري چې قراردادي عسکرو ته دوی امکانات ورکړي د داوطلب تر نامه لاندې چې د اوکراین سفارت په امریکای کې مراجعه کوي د لی په جرمنی کې په اروپا کې په نور هیوادونو کې په سویډن کې او جنگ ته لمن وهي او وسلې ورته ورکړي او پیسې ورته برابرۍ افغانستان دی باید دغه موارد وسه بالکل ځان لری وساتي او خپل ملی اهداف باندې ټینګار وکړي او اوشې چې افغانستان یو کوچنی هواد دی او هواد جنگ زپري هواد دی چې نه وړي نه د امریکای په مقابل کې نه د روسي په وړاندې نه د چین په وړاندې نه د ایران او پاکستان په وړاندې دی خپل اساسي مشخص ملي دریز لري او په دغه جنگونو کې برخه نه اخلي مګر متاسفانه زموږ بدبوات په دغه موارد کې یعنی دغه سرپرست حاکمیت مطبوعات هیڅ کوم څه مشخص رانا نسی اچولی او مشخص دریز او موزیګری نه لري ډیره زیاته مننه کوم په دې هیله چې مثبت بدلون رامنځته شي کور موادان خاغله شفته من نه کوم درنو لیدونکو خاغلی میرویس آشفته د سیاسي چارو شنونکو چې د انطالیا د غونډې په څنډه کې د خاغلی امیر خان متقید د لیدونکو په اړوند مسایلو سره باس او خبرې درلودي خبري سات هم په همدې سره پای ته رسول تاسو هم منندویم پاتې وخت په خیر